أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د دنیا ټوله آبادی په کورونو مشتمل ده. د کور یونټ یا ابتدا د ښځې او د خاوند نه جوړیږي. پردی نارینه او پردی زنانۍ خو د نکاح په مقدسه رشته کې یو ځای شي، دې ته بیا ښځه خاوند وی. دا مقدس رشته د آبادی یو یونټ شي. سموده پس الله تعالی دی له بچي ورکي، نو یو وخت کې دی ته ښځه خاوند وی، نو اوس یو بله ټرمینالوجي سره میلاو شي، دی ته بیا مور پلار وی. او سموده پس چې کله د اولاد ډیر شي نو دی ته بیا خویندې وروڼه وی. ته ویلی شي چې د یو فیملی درې ډایمنشنز دي: ښځه خاوند، پلار او بچی، مور پلار او اولاد، او خویندې وروڼه. دا یونټ د آبادی د تعمیر ابتدای او ړومبنی خښت دی. دا یونټ چې کله مضبوطي نو معاشره پرسکوني. د دې وجې نه زمونږه چې کله د واده نه مخکې د نکاح پروګرامي، نو په هغې کې خطیب صاحب یا نکاح خوان چې کم د قرآن آیاتونه وی، نو په هغې کې اډو د نکاح ذکرینه. سړی حیران شي چې دا خو د نکاح تقریب دی او په قرآن کې د نکاح الفاظ شته، خو چې خطیب صاحب د دې آیاتونو انتخاب ولې کړی دی. اکثر که تاسو اورېدلي نو د خطبې د نکاح په خطبه کې مولوي صاحب وی: یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. ای خلقو، دا سوره نساء آیات دی. ای خلقو، د هغې رب نه ویرېږئ چې د یو سړي نه د یو ذات نه پیدا کړي یې، خو داسې ډایرکټ نه پیدا کړي. وخلق منها زوجها، د هغې یو کس نه بیا د هغه مناسب ټبر پیدا کړه. وبث منهما رجالا کثیرا ونساء، او بیا دا ډېر شی ښځې او نر چې ځای په ځای خواره دي، دا د هغې جوړې برکت دی. او بیا ورپسې وي: واتقوا الله، د خدای نه ویرېږئ. ګوره په یو آیات کې اتقو دوه پیرې ویلی. بیا مولوي صاحب په دې آیات صبر نه کوي، دا د صورت نساء ړومبی آیاتو. بیا بل آیات ته ورودانګې وی: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته. د صورت آل عمران یو آیات وی، 102 نمبر آیات دی، چې خلقه د خدای نه داسې ویرېږئ څنګه چې ته یره پکار ده. او بیا په دیم صبر نه کوي، نو دریم آیات د صورت احزاب وی، نو یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا. د خدای نه ویرېږئ، سیده او نیغې او کره خبرې کوئ، ټیک خبرې کوئ، غلطې خبرې مه کوئ. په دې چې ته سوچ وکړې، دې نه پته لګي چې د ګر د مضبوطیا دپاره، د کور د مضبوطیا دپاره چې کومه کنجي پکار ده، هغه تقوا ده. انہیں اگر آپ اپنے گھر کو پرسکون رکھنا چاہتے ہیں اور اپنے گھر کو مضبوط رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک نکاتی ایجنڈا ہے، اور وہ ہے تقوا. کو فرض کا پکور کے دننا د تقوا راجی، او اکثر کسان په دې ایجنډا باندې متفقي. میاں او بیوی، اولاد، خویندې وروڼه، دا ټول د تقوا د زیور نه اراستی. نو چې کله دی د دې زیور نه اراستی، نو د ګر زندگی به پرسکونی او خوشګوار به وي. وی دا پرسکون څه ته وایي؟ وی دا پرسکون زندگی دومره ضروری ده
چې الله تعالی په سوره روم کې چې د خپل زور او د خپل طاقت نښې ښوولي دي. یو نښه پکې دا ده چې الله د غیر نامیاتي څیزونو نه نامیاتي څیزونه پیدا کوي او د نامیاتي څیزونو نه غیر نامیاتي پیدا کوي. کم شي کې چې لایف نشته د هغې نه لایف والا پیدا کی، کم چې نه ملټیپلای کیږي د هغې نه ملټیپلای والا پیدا کی، کم چې ملټیپلای کیږي د هغې نه نه ملټیپلای والا پیدا کی. دا د الله تعالی یو عجیبه او یو عجیب و غریب کرشمه ده چې دا کوي هر وخت تاسو یې نه. الله وی یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، دا کوي هر وخت تاسو یې نه. د ژوندي نه مړی پیدا کوي او د مړي نه ژوندی پیدا کوي. او بیا ورپسې وی ومن آیاته ان خلقاکم من تراب، نو بیا تاسو یې د خاورو نه پیدا کړئ. نو دا خاوره غیر نامیاتي ښکاري او دا انسان دا ټول نامیاتي ښکاري، دی ملټیپلای کیږي او دی لویږي. خاوره په ځای ولاړه ده خو لیکن تی پیدا کړي د دې نه ته انکار نشي کولی. نو بیا څه وایي ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، ستا نه ستا دپاره د انسان د نارینه نه د زنانه د خپل نفس نه جوړه پیدا کړه. زنانه له نارینه جوړه، نارینه له زنانه جوړه. ولې؟ لتسکنو الیها، چې پرسکون زندگی تیر کړي. گویا کې د نکاح او د جوړې اصل مقصد پرسکون زندگی دا او دا حقیقت تے کہ جس کو اپنے گھر میں سکون نہیں ملتی، کم سڑے چ کور خرابی او التے زندگی پرسکون نہیں، دنیا کی کسی کونے میں بھی اس کو سکون نہیں ملتا. د دنیا په ټولو ګټونو کې ګرځي، کدی مری ته ځي او کدی ګلګت ته ځي او کدی انګلینډ ته ځي او کدی نیویارک ته ځي، خو کم از کم دا دې ومني چې سکون به میلاو نشي. په کم کور کې چې د میا بیوي په منځ کې زندگی د تقوا د چترې د لاندې تیریږي او په هغې کې د یو بل سره بانډ مضبوطي، نو هغه کور پرسکوني. او په کم کور کې چې تقوا نه وي نو ته یاد ساته چې په هغې کې که اینٹ زیاتی، اینٹ پتھر نقش و نگار آرائش اور زیبائش یہ سکون نہیں لاتا. په کومه کورونو کې چې ډېر زیاتې ګټې ښې لګېدلي او په کومو کورونو کې چې ډېر ښه بلپونه لګېدلي او په کومو کورونو کې چې ټایلې ډېرې مزیداري او د هغې ښایست آرایش او زیبایش د نمایش حد ته رسېدلی، د ورایه چې څومره دغه کور پړق کوي دومره پکې دننه ډپریشن ډېري. او که تا د هغې د اوسېدونکو نه تپوس وکړو نه اکثر به یا انزیولیټک خوري یا به انټي ډپریسنټ خوري. ته وګوره یا به وکره ټریپټینالي یا به سیټاني وي یا به پکې لیګزیلیم ګولۍ به وي، ځکه هغه ټول د ډپریشن شکار دي. او ډپریشن ولې دی؟ ځکه چې سکون نشته. نو اصل ټارګټ سکون دی چې کله تا ته سکون په کور کې میلاوي، دا سکون د سینټ ګریلو تشدد بل تاله نشي راوړی. ګریلو تشدد بل چې زمونږ د پاکستان سینټ پرون یا بله ورځ پاس کړی دی، دا بل شاید چې په نیکنیتۍ هغې راوستی، خو د هوښیارو خلقو په نظر کې لکه یو صحافي چې هغه یو زوړ بیوروکریټ هم دی، د هغه الفاظ دا چې دا ګریلو تشدد بل نه دی، دا گر اجاڑ بل دی، دې سره به کورونه ورانیږي. کیونکہ पुलिस को घर में नहीं बुलाया जा सकता, SHO तुम्हारे घर में नहीं आएगा. कोर ता कताई SHO रावस्त आया था पुलिस रावस्तल और द कोर मामलात ता पुलिस ता वाला कड़ो, फिर ये घर नहीं रहेगा, फिर ये मकान होगा. अंग्रेजी के घर ता होम हुई और मकान ता हाउस हुई. और हाउस चले हाउसेस आर बिल्ट by hands and homes are built by heart. چې کله وړونه د یو بل سره میلاوي دې ته هوم وایي، او چې کله وړونه نه میلاوه صرف لاسونه میلاوي دې ته هاوس وایي. او په هاوس کې سکون نه وي. نو ګریلو تشدد بل چې هغه د هغې صحافي په نظر کې ګریلو ګر اجاړ بل دی، دا تاله سکون نشي راوستی. که ته د سکون په تلاش کې نو بیا کار ده چې میا بیوي په کور کې دننه د تقوا د چترې د لاندې زندگی تیروي. لتسکنو الیها، تا ته چې تا ته سکون میلاو شي. او فارموله موږ ووې چې په کم ځای کې
دغی مینه ډیری نو الته کې جہاں محبت زیادہ ہو، جہاں محبت پتلی ہو، چې کله مینه نه وہاں عیب موٹے نظر آتے ہیں. بیا ښځې ته د خاون غلطي غټه ښکاري او خاون ته د ښځې غلطي غټه ښکاري. دا بانډ مضبوط نه وي، ځکه د دې د مضبوطېدو دپاره واحده ذریعه محبت دی او محبت د الله په اختیار کې دی، هغه بل څوک د چا پړه کې نشي اچولی. دیو جن الله په دغه کلام کې وی وجعل بینکم مودة ورحمه. مودت په ابتدا کې د الکوالی په وخت کې ډیر ضروری، که د الکه د جینۍ په منځ کې محبتي نو باند مضبوطی، خو چې کله دا بوډاوالی ته ځي نو دغه محبت د رحمت شکل اختیار کړي او بیا بوډا بوډۍ په یو بل ډیر زیات خفه کیږي او هر نیا خپلو نوسو ته وایي د بابان خیال ساتئ او بابا خپلو بچو ته وایي ګورې نیام خفه نه کوي مورم خفه نه کوي. دا رحمت الله اچوي. دا مودت او رحمت د اچولو دپاره چې کله دا باند ستا مضبوطي بیا زندگی پرسکونی، خو چې کله کور ته سچو راشي او کله قانوني وکیلان راشي او کله عدالتونو چکرې شروع شي ته پوه شه چې بیا د کور سکون ختم شو او اصل مقصد چې کوم و د فیملی د مضبوطیا هغه لاو شو او ستا د کور نه د مغرب کور جوړ شو. دا د مغرب ایجنډه وایي چې په څه طریقه باندې هغه خلق چې د هغې کې د اسلام سره لږ ډېر رمق پاتې دی هغه بدل کړي. خو زما ستا ذمواري دا ده چې موږ د زنانه او د نارینه هغه ذموارۍ وپېژنو او د تقوا چترۍ د خپل سر د پاسه ونیسو چې زموږ زندگی پرسکونی او موږ ته د ګریلو تشدد بالکل ضرورت پیښ نشي. وړومبنۍ ذمواري د زنانه که ته یې واخلې نو هغه دا ده چې د زنانه کرائیټیریا سلور دی رسول الله چې کوم ښوولي دي. جب خاون اس کو دیکھے تو خوش ہو، د زنانه چهره او د هغې تاثر او د هغې ریسپانس داسې پکار دی چې میاں چې دی اس کو دیکھ کر خوش ہو جائے. داسې نه چې بار خوشحالی او کور ته راشي په هغې سترګې ولګي خفه شي. دا معیاري زنانه نه ده، معیاري بیوي نه ده. معیاري بیوي ړومبنی صفت چې رسول الله ښوولی خاون چې هغې ته وګوري نو خوشحاله شي، چې خاون ورته خبره وکړي نو هغه اطاعت وکړي، چې خاون د کور نه بار ته وځي نو هغه دوه کاره کوي، د خاون د عزت حفاظت کوي چې ابرو ورته وایي او د هغه د مال حفاظت کوي. بس که فرض کا پرسکون زندگی دا وایف غواړي دې له پکار دی چې په ځان کې دا څلور صفتونه پیدا کړي. لږ نورم چې الابوریټ کړي دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بله خبره کړې ده چې زنانه فرض که دا کورس فالو کی نو بیا دا دومره قیمتي ده چې د جنت 8 دروازې دي الله ورته 8 واړه کولاو کی وایي په کومه رې خوښئ په هغې ځه. کورس ډېر ګران نه دی، آسان دی. د دې وجې نه وایي د زنانو دپاره جنت ته تلل ډېر آسان دي که لږ احتیاط وکړي. حضرت فرمایي المرأة اذا صلت خمسها، ښځه چې کله 5 منځونه کوي، وصامت شهرها او په کال کې یو میاشت روجې نیسي، وحفظت فرجها او د خپل عزت حفاظت کوي، ځان چاته ښکاره کوي نه، واطاعت بعلها او د خپل خاون خبره مني. 4 خبرې شوې. دا د دې کورس ته دا به فالو کوي نو وی لتدخلوا من ای ابواب الجنت شاءت، په کومه دروازه د جنت چې خوښئ نوځي دی. دا د الله رسول فرمایي. دا د طبراني حدیث دی چې الله رسول فرمایي دا کورس فالو کا، ډېر ګران نه دی. 5 منځونه اکثر زنانه کوي، په کال کې یو میاشت روژې خو څه کوي، نورې نفلیم دې ډېرې نیسي. او دویمه خبره ده چې د خپل ځان حفاظت کوي، باپرده زندگی تیروي. او څلورمه خبره ده چې کو خاون ته څه خبره وکړه نو ایون کاو ته چې د پلار کرم زنو د پلار کرم نه ځي. او الحمدلله اکثر زنانه دا کار کوي. خو بل طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ما جهنم کې زنانه ډېرې ولیدې نو زنانه وې دا ولې؟ وې دا ځکه چې تاسو لعنت ډېر وایئ، خیرې ډېرې کوئ. نو که زنانه د یو خپله خوله قدر ته منې کي، نه خپل خاوند ناشکري کوي، نه خپلو بچو ته خیرې کوي، نو دغه نیګیټیو پوینټ به ختم شي. دا زنانه د الله په نظر کې خاوند دپاره دومره قیمتي ده چې خاوند راځي او رسول الله ته وایي د الله رسوله ته جهاد لځې زه سره ځم، خو زما ښځه چې ده هغې اراده کړې ده وایي زه دغه لځم، حج لځم. نو حضرت ورته وایي هغې زنانه ته وایي زموږ سره جهاد له مه ځه او خیر دی حج له د خپلې ښځې سره لاړ شه.
گویا کې د ښځې دومره خیال ساته چې ته د جهاد نه ورسره پاتې شه خو د هغې خیال وساته. نو د دې زنانه په ذموارو کې یوه ذمواري دا راله چې دا به د خپل خاوند د مال او د ابرو حفاظت کوي او بل طرف ته به د الله عبادت کوي چې کله دا خبرې کوي د هغې دپاره دا جامع نصاب یې موږ ته وښوو. بل به د شکر اهتمام کوي او کوشش به کوي چې دا زنانه چې دا د خپل عزت او د خپل مال د خپل خاوند د عزت او د مال حفاظت وکړي، پای کې ته خیانت را نشي او دا د خیرو نه خوله ونیسي. وایي د دې صحیح سټیټس د معلومولو دپاره قرآن چې آیات کې ویلي نو یو خبره الله ویلی دی وعاشروهن بالمعروف، نارینهو ته الله سفارش کوي وایي د دې سره ښه سلوک کوئ. نو چې الله ورته سفارش کوي نارینهو ته نو د ښځو د قدر او د عزت پته ر دې نه لګي. خو یوازې الله نه، رسول الله هم سفارش کوي د ښځو دپاره. نو وایي استوصوا بالنساء خیرا، زه تا زما له طرف نه وصیت قبول کوئ د خپلو ښځو سره د خیر معامله کوئ، د خپلو ښځو سره د خیر معامله کوئ. او بیا ورته وایي چې دا زنانه چې دي که نه دا چې پیدا شوي دي که نه نو دا دغه نه پیدا شوي دي فانهن خلقنا من ضلع، دا چې دي د پختۍ نه پیدا دي. وی ګوره الله تعالی دومره بیلنس خبره رسول الله وکړه چې وایي چې دی د پختۍ نه پیدا دي. نو خو پختۍ د چیسټ په دې لیول باندې دا ریپس چې ورته موږ وایو، نو که دا ویلی وی چې دی د سر نه پیدا دي نو بیا به دا زنانه تا په سر ګرځولې نو بیا به ډېره ګرانه وه. او بیا به دیم دعوه کوله چې مونږ خو د سر نه پیدا یو، مونږ به په سر خیجو. او که دا ویلی وی چې دا زنانه د خپې نه پیدا دي نو بیا به ورته دې نارینه وی چې ته خو زما سپلی یې یا پڼی یا بوټې یا چمپلې، نو سپک په ورته کتل. نو دا د داسې پوزیشن نه وویله چې په هغې کې ایکولیټي او مناسبت راځي چې دا ستا دغه نه د پختۍ نه پیدا دي او پختۍ کږی. نو چونکې کږه پختۍ که ته نیغې نه ماته به کې نو د ښځې خویونه کاږی. نو وان اعوج شیء فی الضلع اعلاه فان ذهبت تقیمه کسرته، کو چېرې فرض که ته لګیایې او دغه پختۍ نیغې نو نیغېږي نه خو ماته به یې کې. د دې وجه نه د دې زنانه بعضې خویونه داسې دي چې هغه به ته برداشت کې او هغه به هغې سره به ته ګزاره کې او ګزاره به ولې ولې کې ځکه پیغمبر ویلي فاستوصوا بالنساء خیرا، تاسو ر دې ښځو سره زما وصیت قبول کوي. رسول الله سفارش کوي، یو طرف ته الله سفارش کړی دی خاوندانو ته چې وعاشروهن بالمعروف، او بل طرف ته رسول الله سفارش کړی دی. د دې وجه نه ټول خاوندان او نارینه چې د خپلو زنانو سره ښه سلوک کوي اسے عبادت سمجھ کر لے، دا عبادت دی. خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی، چې پیغمبر هم وایي او الله هم وایي، نه عبادت نور څه ته وایي. نو د نارینه دپاره د عبادت یو چانس دا دی چې د خپلو زنانو سره ښه سلوک کوي او دا زنانه چې کوم څیزونه غواړي هغه په ذهن کې کیدي چې دا هغې ته ورسوي. وی دې څه غواړي؟ وی لومبۍ خبره دا ده چې زنانو د نارینه د طرف نه د زنانه لاول دا کوشش وکړي چې د زنانه په طبیعت کې یا د هغې خواهشات یا د هغې دغه چې دی غوښتل څه دي. وی یہ 3 چیزیں چاہتی ہے. هوښیارو خلقو معلوم کړي وی زنانه ستانه څه غواړي؟ نمبر 1 ستانه تحفظ غواړي، ځکه خاوند څه دی؟ الله چې ویلي الرجال قوامون علی النساء، ته قوامې. قوام دې ته نه وایي چې ته لوړ دې په لاس کې راغستی ته به یې وښې. قوام دې ته وایي چې ته بغیر د تنخوا نه سیکیورټي ګاډې، د هغې د عزت حفاظت ستا په ذمه دی، د هغې خرچه ستا په ذمه ده، د هغې رهایش ستا په ذمه دی، د هغې لباس ستا په ذمه دی او د هغې خوراک ستا په ذمه دی. دا ټول به وله ته کې چې هغه ریلیکس وي او هغه بې پروایي. نو د هغې حفاظت چې ته کوې نو تنخوا ترې نه غواړې، نو گویا کې ته د هغې سیکیورټي ګاډې، نو هغې ته تحفظ ورکول دا ستا ذمه ده. نو یو به کور ته په ټایم راځې، یو به د کور سره کنټیکټ ساتې او یو به هغه خبرې نه کوې چې هغه د هغې په حفاظت کې دراړ غورځوي. که ته بله ښځه کې نو که ته عدل او انصاف کولی شي جو وکړه، خو هغې ته هر وخت په نوړۍ به دا نه ورچې چې زه بله ښځه کولی شم، ځکه ستا د بار بار کهنې د وجې نه د هغې د تحفظ دا قلا چې دا ماتیږي، دا کریک کیږي. نو د هغې د تحفظ قلا مه کریک کوه، د هغې زړه روزانه مه ماتوه، ځکه د ښځې ضروریاتو کې یو ضرورت دا دی چې هغه تحفظ غواړي او د هغې تحفظ ستا د پیغورونو سره خرابیږي.
دویم نمبر شی ستانه ښځه څه غواړي؟ عزت، اکرام، ریسپیکټ. ځکه وہ گھر کی ملکه ہے، هغه د کور ملکه ده. وہ شمع محفل بھی نہیں ہے، د محفل شمع نه ده چې خلق ته چاپېره شوي ډمه نه ده، او نه ملازمه ہے او نه د کور نوکره ده. د دې وجې نه چې کله ته ملازمه نه ده، شمع محفل نه ده، نه محترمه ده، نو ته به هغې له عزت ورکې. نو د هغې په عزت کې نه به د هغې پلار ته کنځل کې، نه به د هغې د مور سپکوی، نه به د هغې د رونو بد وای، نه به د هغې د خاندان بد وای. نو هغې عزت ته به ټیس نه رسې. دا د هغې ریکوایرمنټ دی. او دریم ریکوایرمنټ د هغې دا دی چې حوصله افزایي غواړي. کو فرض کا सा कारों के ते इनकरेज के ये काम काना भी हो सकता है. को कुकिंग ښه کړی نو ته د هغې خوراک تعریف وکړې. خصوصا د روژې په میاشت کې چې کم خاوندان خپله زنانو ته وایي چې تھینک یو میډم، تھینک یو بیګم، شکریه محترمه، تا موږ له په پیشمني ډېر خواږه خوراکونه راکړو، او تا موږ له په روژه ماتي کې ډېر خواږه خوراک کړو. دا آیډیل شوهر دی چې دی په د اختر په ورځ باندې خپلې ښځې ته د هغې شکریه ادا کړي. اس کی کوکنگ کا آپ شکریہ ادا کرے، اس کے صفائی کا هغه صفائی کی د هغې شکریہ ادا کړي، او اس کے رویے کا آپ شکریہ ادا کرے. نو چې کله چې ستا په ذهن کې دا وي چې هغه د هغې ته شکریہ ادا کړې او هغې له عزت ورکې، نو دا به ته انکریجنګ شي. او چې کله ته انکریجنګ شي، دا شکریہ د هغې کارکردګي به ستا دپاره نور هم ښه کي. نو ګویا کې په لنډو الفاظو کې د ښځې په مزاج کې چې هغه د خاوند نه څه غواړي: نمبر 1 عزت، نمبر 2 تحفظ، نمبر 3 حوصله افزائی. آپ حوصله افزائی کریں گے، تعریف کریں گے اس کی سیرت کی اور اس کی صورت کی. دیو جن ته به کوشش کې چې هغه الفاظ تا د خولې نه ونه خیږي چې کوم کیچنګ اټیچیوډ دي، چې ته څه ښځی ته پکې چا راوستې، د هغې عزت نفس ته دغه ونه رسي، ټیس ونه رسي، او هغه چېرته ځان د ګر ملازمه تصور نه کړي، بلکې هغه د ځان د ګر مالکه تصور کړي. نو بیا به سکون په دې کور کې. دا څه ذمهواری ستا وې، څه د هغې دي. بحیثیت نارینه ستا یو ذمهواري دام ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته څه ویلي: الدنیا کلها متاع، دنیا ټول سامان دی، خو وخیر متاعها المرأة الصالحه، بهترین سامان ستا په کور کې دا ښځه ده. ګوره صالحه ښځه ستاسو کره چې څومره مال پروت دی، څومره ډبل بیډې پرتې دي، څومره فرنیچر پروت دی، څومره کالی پراته دي، څومره څاروي دي، څومره موټرې دي، دا ټول متاع دی. خو په دې ټول متاع کې بهترین متاع رسول الله وایي ستا دا وایف ته چې دا صالحه ده، دا ریسپیکټ غواړي. او ښځې ته څه وایي؟ ښځې ته وایي ستا دا خاوند دومره قیمتي دی چې که زنانه په یو لینډ کې ودرېږي او د نارینهو په لینډ کې ورته قیمتي سړی ښی، نو هغه خاوند دی. او که نارینه په یو لینډ کې ودرېږي او د ښځو په لینډ کې ورته قیمتي ښځه ښی، نو هغه د هغه مور ده. گویا کې د نارینهو دپاره بهترین شخصیت چې دی هغه مور ده، او د زنانو دپاره بهترین چې دی هغه خاوند دی. وایي دا خاوند دومره قیمتي دی چې د قیامت په ورځ به اول تپوس، دا خو موږ ته پته ده چې اول تپوس به څه کېږي؟ د مانځه به کېږي، خو د ښځې نه به د مانځه تپوس نه پس د خاوند تپوس کېږي. د حدیث الفاظ دا دي: اولا ما تسأل المرأة یوم القیامت عن صلاتها ثم عن بعلها. اول به تی تپوس وي چې مونږ دې پوره پوره کړی او که نه، او دویم تپوس به تی دی چې د خاوند خیال دې ساتلی او که نه. ګویا کې ستا د آخرت نجات هم په دې پورې تړلی دی چې ستا د ښځې سره، ستا ښځه چې ده، ښځه چې ده، د هغې د خاوند سره تعلق څنګه و. د زنانه اصل زیور چې دی هغه حیا ده. نو کله چې د زنانه 3 صفتي: چهره پر حیا ہو، دا بزرگانو رایستلی دي، چهره پر حیا ہو، کیونکہ فیس چې دی که نه دی وی فیس از د انډکس آف مایند. نو با حیا چې د دې نه پته لګي چې دا د دنې نم ډیره بهترینه ښځه ده. نو چې چهره پر حیا هو، بیا زبان کې شیرینی. زنانه اکثر وال په دې ولاړه ژبه کې خوري. نو کله چې ژبه یې ولاړی او تو به تو جواب ورکوي، او د بدقسمتۍ نه مور او پلارې او د بدقسمتۍ نه خویندې ورته وایي چې ګورې جواب ورته پرې نه دی، دا ښځه د زبان د شیرینۍ نه محرومه ده. دا اوس معیاري ښځه نه ده. د دې وجې نه وایي چې گویا بولے تو کانو میں رس گولے، چې داسې خبرې کوي چې ته به وایږي نه شربت دی، نو خبرې دومره خوږي. او بله دا چې وہ گلی اور څه ورته وایي هغه جلی کټي نه سنائے. جلی کټي په اردو کې چې ورته وایي سپکې او سپیرې خبرې نه کوي، بچوں کو نه جړکې، ماشومان هر وخت رټي نه. نو د ښځې دویم صفت دا دی چې د هغې ژبه به خوږی،
او دریم صفت دا دی چې په زړه کې به نرمي، زړه به ډېر زیات سوځي. او څلورم صفت چې اکثر زنانه هغې ته فکر نه وي هغه دا چې لاس به هر وخت په کار کې مشغولي. خلق هغه ښځې د نورو ښځو صفت په دې بنیاد کوي، وایي پلانۍ په کټ کې ناسته ده پاسي نه او هېڅ کار ته ضرورت نه وي. موږ دویم سوال کوو چې غټه شوې به نو بلډ پرشر به یې ختلی نو، بلډ شوګر به زیات شوی نه، کولیسټرال به زیات شوی نو، هارټ اټیک به ورته کېږي نو ځکه ته په خپله وایي چې ټک کار نه کوي بره ناسته ده. دا ښه ښځه نه وي. هغه ښځه ښایي چې هغه یا په کچن کې پخلی کوي کوکینګ، یا په کم دغه کې په ډایننګ او ډرایینګ کې هلته کې صفایي کوي، او یا هغه په درسګاه کې یا پړهایي کوي یا زده کوي یا په عبادتګاه کوي. ایچ اینڈ ایوری ٹائم هغه بیزی. نو گویا کہ د ښې ښځې څلور صفات شو: چہرے پر حیا، زبان میں شیرینی، اور دل میں نرمی، اور ہاتھ پر کام. کله چې دا صفتونه پکې دا انتهایی سټینډرډ ښځه ده. مرد له پکار دی چې د دې ریسپیکټ وکړي، او د مرد بله ذمهواري دا ده، د نارینه بله ذمهواري دا ده چې د خپلې ښځې په دک درد کې شریک شي. دا ښځه به ده ته د مور خلاف شکایت کوي، وی مرد له پکار دی چې په غور واوري، البته جواب مه ورکوه ځکه که جواب دې ورکړو نو مور ته به دې ورسوي او مور به درته بیا خیرې شروع کړي. نو ریسپانس مه ورکوه، البته ډېر په کولډ مایند یې واوره ځکه د هغې ښځې ډډه ډک دی او د هغې په ذمه ډېرې ډیوټیانې دي، خو ستا ورته فکر نه دی. ویسې ډیوټیانې دي، کور ناسته ده او خوراک څښاک کوي او ډکېږي تشېږي، خلک سپکې خبرې کوي. وی نه که نه تا ته پته نشته که نه د هغې په ذمه د حمل بوج دی، دا دومره ګران کار دی چې دا ډو څوک کولی نه شي. په خېټه ماشوم ګرځول دا د هغې په ذمه دی، د هغې په ذمه درد ذه، ډیلیوري پین، لیبر پین، ماشوم چې پیدا کېږي دا دړم د هغې په ذمه دی. د هغې په ذمه رضاعت، برېسټ فیډینګ، د ماشوم له خوراک ورکول او تی ورکول دا د هغې په ذمه دی، دا ډېر ګران کار دی. او د څلورم د هغې په ذمه تربیت دی، د دې ماشوم تربیت کول او دې سنبالول. پنځم د شپې د دې ماشوم متیازې غول پاکول او د دې سره گزاره کول دا د هغې په ذمه دی. چونکې د دې زنانه په ذمه باندې ډېر زیات بوجونه دي، نو د دې بوجونو کمولو دپاره کم از کم د هغې قصه او د هغې داستان واوره. که ستا مور تا ته د هغې خلاف شکایتونه کول نو هغې ته هم ښه غوږ کېده، خو مه د مور ته ریسپانس ورکوه او نه د ښځې ته ریسپانس ورکوه ځکه دا الفاظ به بیا بړا چړا کرپېش شي او هغې له تسلي ورکوه ځکه دا ستا دپاره بهترین متاع دی. نو دې وجې نه دا پته ولګېده چې کو فرض کا یو طرف ته موږ چې د نکاح په خطبه کې ټول د تقوا آیاتونه، بل طرف ته الله وی لتسکنو الیها چې تا ته سکون میلاو شي. نو د سکون به تا ته هله میلاویږي چې د زنانه کردار سټینډرډي، د نارینه کردار سټینډرډي. چې کله سټینډرډ مینس چې د تقوا د چترې د لاندې پوره وي نو بیا دا کور پرسکوني، او چې کله دا کور پرسکوني نو بیا پولیس کو آنے کی ضرورت نہیں ہوگی. اوس کم چې شریعت کم ماحول غواړي د هغې ماحول خلاف چې د سینټ یو بل منظوریږي غالبا یا خو دغه کسان په دې پوهیږي نه ځکه چې یو ګولی ړندی یو قانون ړوندي. هر قانون چې ته جوړ کې دا به ستاسو کره درنه نوځي او ته به ترې متاثره کېږي. نو غالبا زمونږ ممبران به دومره ناپوه نه وي چې هغه به دومره زیاتې رضان سره کوي، خو یا به د هغې مجبوري یا به هغه په دې خبره پوه شوي نه وي. موږ هغې ته دعا کوو چې خدای پاک هغې ته هدایت نصیب کړي. او مغرب چې کم کوشش کوي چې زمونږ ګریلو نظام، خاندانی نظام برباد کړي. زمونږ سره د خاندانی نظام مضبوطې ستنې موجودې دي، هغه د نکاح نه شروع کېږي او د مور او د پلار په عزت او د ښځې. ګوره د ښځې او د خاوند کما نسبت چې دی تر اوسه پورې یو ټرمینالوجي یعنې د انګلیشي اکه هغه جرمني اکه هغه اردو ده هغه دا ایکسپلین کړې نه ده څنګه چې قرآن کړې ده. قرآن د ښځې د خاوند په باره کې چې کوم تعارفي کلمات ویلي هغه څه دي؟ هن لباس لکم وانتم لباس لهن. دا ښځې ستاسو جامې دي، تاسو دې جامې. مغرب علاغه بلاغه وي دا د زندګۍ دو پهیې دي، یعنې د ګاډي چې دو پهیې یو ټیر یو خوځي بل بل خوځي، داسې نشي کېدی. الله وایي دا جامې دي. وی جامه څه ته وایي؟ وی کپړه د بدن ته د ټول نه زیاته نږدې. نو دا ښځه د خاوند ته د ټولو نه زیاته نږدې. یو خبره خو تا ته دا پته ولګېده چې دا د ټولو نه زیاته نږدې ده. دویم څه شی دی؟ کپړه چې ده د سړي حیایي، نو ښځه د خاوند حیا ده او خاوند د ښځې حیا دی. یعنې کپړه څه ده؟ ستر دی. نو خاوند په ښځه پټي، ښځه په خاوند پټي. کپړه د سړي عزت نو ښځه د خاوند عزت دی، خاوند د ښځې عزت دی.
او کپړه د سړي تحفظ کوي د سړځۍ نه د ګرمۍ نه د غرمو نه نو د دې نه نو ښځه د خاوند تحفظ کوي خاوند د ښځې تحفظ کوي او کپړه د سړي زینتي نو ښځه باندې خاوند ښکلی ښکاري په خاوند ښځه ښکلی ښکاري او د کپړه د تهذیب علامتي کومو خلکو چې لنګونه اغوستي موږ وایي پنجابی دی کومو خلکو چې پینټونه اغوستي موږ وایي انډین دی کومو خلکو چې پرتوګه کمیس اغوستي موږ وایي پښتون دی کومو خلکو چې ټوپۍ په سر کړي او پټکۍ والی موږ وایي بنوسی دی دغه شانتې ښځم او خاوند د یو ځب د یو بل د تهذیب علامتي او بله دا چې کپړه کله سخا شي او د پاسه پې څه چقړې او یا څه خټې ورتاوي شي نو خلق پرې کوي نه خلق انځي نو ښځه خاوند هم که په یو بل باندې څه داغه څه پریشاني او څه خفګان راشي نو بیا هغه یو بل لا کپړې پرې کوي نه یو بل انځي نو خفګان به راځي ځکه چې کله د ښځې د خاوند خفګان نه راځي دا به بني آدم نه ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوچت انسان نو هغه د خپل ټبر نه خفه کېدو او ټبر د هغه نه خفه کېده او بیا اخیره خبره دا ده چې ښځې له پکار دي چې د خاوند نه خفه شي او خاوند له پکار دي چې د ښځې نه خفه شي نو چې کمپلیټ بایکاټ نه کوي پارشل بایکاټ به کوي وی پارشل بایکاټ څه ته وایي وی حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی عایشې ته چې زما نه خفه شي زه په تا پوه شم هغې وی دا څنګه د الله رسوله هغې وی حضرت ورته وایي ته چې خبرې کوې که نه نو په خبرو کوې لا ورب محمد داسې نه ده زما د محمد په رب قسمي خو چې کله ته زما نه خفه یې په هغه ورځ ته وایې لا ورب ابراهیم زما دا نوم ته کټ کړې نو زه پوه شم چې ته ګیله منه یې گویا کې چې عایشه غوندې شخصیت د رسول الله نه ګیله منه کېدی شي نو بله ښځه به د خاوند نه ګیله منه کېږي خو حضرت عایشې ډېر خوږ جواب ورکو او هغه جواب د سرو زرو د لیکلو دی وی ما احجرو الا اسمک د خدای رسوله د چې ستا نه خفه شم زه صرف ستا نوم اغستل پرېږدم نور تا نه پرېږدم ښه دا پارشل زه ستا سره بایکاټ وکړم صرف نوم دې نالم نور ستا سره زما بایکاټ د زړه محبت حقه شانتي وي نو دغه شانتي چې کله په کور کې کله کګلیچ راشي نو بیا به پارشل بایکاټ لږ سات دپاره د خپل احتجاج د نوټ کولو دپاره خو ټیک دی خو کمپلیټ بایکاټ کول د کور نه مرور تلله په میاشتو میاشتو بل ځای کېناستل یا د کور نه شړله په میاشتو میاشتو بار کېنول دا پکار نه دي چې کله دا اصول موږ اپناو کو دا به یو اسلامي ګرانی او اسلام ګرانه به مضبوطه او ان شاء الله چې د سینیټ ته پاس شوده بیل نه به موږ بچو الله دې د سینیټ ممبرانو له توفیق ورکړي چې د هدایت فیصلې وکړي او که دا ګناه کړی خدای دې ورته معاف کړي او خدای دې موږ له د باحفاظته د پاکیزه ګریلو زندگی تیرولو توفیق راکړي